السلام علیکم د پښتو روډ چینل له طرف څخه زه یم ستاسو کوربه امید الله بید. دوستانو که چیرې تاسو اوس فیسبوک او مسنجر په تور رنګ کې استعمالول غواړئ نو دا ویډیو بالکل ستاسو لپاره ده. نن به زه انشاءالله تاسو ته وښیم تاسو څنګه کولی شئ چې فیسبوک او مسنجر اوس په هر موبایل کې په تور رنګ کې استعمال کړئ. نو درځئ د ویډیو په طرف ویډیو تر پایه وګورئ. دوستانو بیا هم ښه راغلاست. ویډیو شروع کولو څخه مخکې زه تاسو ویل که چیرې تاسو ورځ پر زموږ یوټیوب چینل پښتو روډ سبسکرایب کړی نه وي نو زر ته زر یې سبسکرایب کړئ او سره د ګنټۍ په نښان باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو مخکې به تاسو ته در ورسیږي. دوستانو د فیسبوک او مسنجر د تور رنګ استعمالولو لپاره به تاسو یو اپلیکیشن راوړئ چې هغه نوم ده فرینډلي فار فیسبوک. د دې لینک زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې هم درکوم. د هغه ځای هم تاسو ډاونلوډولی شئ او که چیرې تاسو له پلی سټور څخه ډاونلوډوئ نو تاسو به راسئ پلی سټور به خلاص کړئ. پلی سټور سم خلاص کړئ بیا په سرچ بار کې تاسو ولیکئ فرینډلي فار فیسبوک. دوستانو دا نوم چې تاسو ولیکئ بیا په اول سر کې راځي دا به تاسو سرچ کړئ. دا آیکن یې وپېژنئ. دا آیکن به تاسو بیا کلیک کړئ. هغه بعد څه به دلته تاسو ته انسټال راځي. تاسو به دا کوم فرینډلي فار فیسبوک چې دا به انسټال کړئ او بیا به خلاص کړئ. ما چې دا الریډي دا انسټال کړی ده نو زه صرف تاسو ته خلاصوم. نو دلته چې راغلاست تاسو بیا دا خلاص کړئ. د دې آیکن دا رقم ده داسې دلته پر دې باندې تاسو کلیک کړئ. بیا به دا رقم سکرین راسي لکه ما چې راغلی ده. بیا پر دې نښان باندې کلیک کړئ دا به تاسو ته تیر سي. د دې بعد به دوستانو بل سکرین راسي. په دې سکرین کې به دوستانو په اول سر کې تاسو د خپلې آی ډي نوم ورکړئ. تاسو کوم آی ډي کې خلاصوئ په فیسبوک کې د هغې نوم به ورکړئ په کوم نامه تاسو جوړه کړې وي. نو زه دلته خپل آی ډي نوم لیکم. د نامه بعضو به دوستانو تاسو لاندې کوډ ورکړئ د هغې آی ډي. کوډ چې مو ولیکئ دوستانو د هغه بعد په دا شنه بټنه باندې چې لیکلي د لاګین پر دې باندې به کلیک کړئ. پر دې تاسو کلیک کړئ دوستانو ستاسې به آی ډي خلاص سي. نو که تاسو ګورئ دلته چې کوم سټوریانې دي هغه د فیسبوک رقمه دي. مکمله سیټینګ چې ده هغه د فیسبوک رقمه ده. نو یو سیټینګ یې بدل ده چې هغه دا کوم بټنان چې دي هغه لوړ راځي په فیسبوک کې دلته لاندې راغلی دي لیکن دا به اوس هم موږ سم کو. نو اوس که تاسو ګورئ په دې کې سپین رنګ ده تور رنګ اوس هم نه ده. نو د دې دپاره به تاسو راسئ دا کوم درې ټکي چې دي پر دې باندې به کلیک کړئ. بیا پر سیټینګ باندې کلیک کړئ. د هغه بعد بیا لاندې راسئ. لاندې چې رالاست دلته یو اپشن ده نایټ موډ. دا اوس بند ده دا به خلاص کړئ. دوستانو تاسو وینئ چې دا اوس په تور رنګ کې شو. نو که چیرې تاسو دا شین رنګ چې ده دا هم تور رنګ ته اړوئ نو بیا دلته دا ایمولډ موډ دا هم خلاص کړئ. اوس مکمله چې ده په تور رنګ کې شو. نو له دې څخه شاته ووځئ. اوس به ستاسو فیسبوک مکمله تور کلر کې شي. نو که چیرې تاسو غواړئ دا بټنان لوړ راولئ دلته نو د دې لپاره بیا راسئ. دا کوم درې ټکي چې دي پر دې باندې به کلیک کړئ. بیا پر سیټینګ باندې بیا لاندې راسئ. بیا کوم دا اپشن چې ده سلیکټ یور نیویګیشن پر دې باندې به کلیک کړئ. اوس دلته دا لاندې اپشن لګېدلی تاسو به د سر والا اپشن ولګوئ. تاسو وینئ دوستانو چې دا بټنان چې کوم وخت لاندې ولو هغه اوس لوړ رالو لکه فیسبوک کې دا رقم شو. نو داسې دا مکمله ستاسې آی ډي اوس خلاص شوله. دلته کوم شیان راځي هغه به تاسو وینئ. که مسنجر ته ځئ دلته مسنجر ته هم تللی شئ. دا مسنجر ده. دا کوم مسیجان سوي د هغه راړوي. دا رقم نوټیفیکیشن ته تللی شئ. کوم نوټیفیکیشن تاسو ته راغلی د هغه دلته معلوموي درته او د هغه رقم مینیو ته تاسو تللی شئ. کوم سټینګ شیان چې دي کوم ګروپانو کې تاسو شامل یاست هغه مکمله تاسو دلته راړوي. نو مکمله سټینګ چې ده هغه تاسو دلته راړوي. تاسو وینئ دوستانو. نو زه بیا هم ته راځم. په دې کې دوستانو تاسو که چیرې دلته دا اپشن باندې کلیک کړئ دا رقم انسټاګرام یوټیوب او دا رقم ګوګل هر شی دلته هم خلاصوی شئ. دوستانو هیله لرم چې ویډیو به ستاسو ډېر زیات خوښ شوي او کوم چیرې ویډیو خوښ شوي نو ویډیو لایک کول مه هېروئ او سره زموږ د یوټیوب چینل پښتو روډ هم سبسکرایب کړئ. نو دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ ویډیو د فیسبوک له لارې څخه وګورئ نو تاسو زموږ د فیسبوک پیج پښتو روډ هم لایک کولی شئ. د هغه لینک زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکوم. تاسو پر لینک باندې کلیک کړئ. زموږ پښتو روډ پیج چې ده هغه به لایک کړئ. د تاسو دوره هم ویډیو کتلی شئ. نو تر بلې ویډیو پورې ماته اجازت راکړئ. الله حافظ.